وولف واریر یا جنگی لیوه دا یو جنگی فلم دی چې زیاتې پیسې پرې لګول شوې دي. د فلم کیسه په یوه چینایي سرتیري څرخي چې د چین د ګټو خوندیتوب لپاره د امریکا په ملاتړ یوې ترهګر ډلې پر وړاندې مبارزه کوي. The Wolf Warrior movie franchise and Wolf Warrior diplomacy. د وولف واریر فلم امتیاز او د وولف واریر ډیپلوماسي د وکړنلارې نښې نښانې دي. دا دواړه د چین د پرمخودې توب نښې دي، د چین د نوي نسل د راپورته کېدلو نښې چې غواړي په نړۍ کې زیاتې اغیزې ولري. دا هغه کسان دي چې جوړجاړي ته کمه لیوالتیا لري. وولف واریر دویم فلم په 2018 کال کې بازار ته راوتی دی او یو توپان جوړ کړی و. د فلم 900 میلیون ډالر وګټل او 99% عاید د چین په کورنی مارکیټ کې ترلاسه کړی دی. دا فلمونه د ګڼو ملي رخصتیو لکه یوې ملي ورځې سره سم خپریږي چې د هیواد پالنې بیلابیلې مسلې پکې شاملې وي. یو له دغه فلمونو د جمهوریت تاسیس دی چې په 2009 کال کې د چین د خلکو جمهوریت د شپېتمې کلیزې په مناسبت جوړ شوی و. د وولف واریر یا جنگی لیوه فلم تولید په 1980 کې د وطن دوستۍ د امریکایي جنگی فلم چې رامبو او راکی پکې کار کړی و په څیر جوړ شوی دی. په دغه فلم کې اتلان د امریکا د ډیموکراسۍ او عدالت په نوم له بهرنیو بدماشانو او اشارو سره مبارزه کوي. په وولف واریر دویم کې د فلم چینایي هلک له چینایي ملکیانو او بې دفاع افریقایانو په یو ناآشنا افریقایي هیواد کې دفاع کوي.